بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. شبارسم دسورة الرحمن يوجرش دجرش أو درجرش نمبر آياتنا جهغ داسد. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. ولسم ده سورة الملك دريم أو سلرم نمبر آياتنا جهغة داسجي. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. أتلسم د سورة القلم یو پنزوس او دو پنزوس نمبر آیاتونه چه هغه داسې دي. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. نو لسم ده سورة الجن دریم نمبر آیات چه هغه داسې دي. وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا. شلم سورة الكافرون چه هغه داسې دي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يوشتم سورة الفلق شهغة داسدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. دووشتم سورة الناس جهغ داسدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ووارب دغ آياتنا پر اوبو او د زيتون پر غړو ووای او پس لو یلو دغ آياتو او سورتو به دغ راتلون کی دعاوی پر دغ اوبو او غړو وای. أول اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي وأنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك
شفاء لا يغادر سقما ووارا. دوهم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك ووارا. دريم أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. دريوار سلرم بسم الله الشافي اللهم اشف عبدك وصدق رسولك صلى الله عليه وآله وسلم. دريوار پس لو یلو د دغه مبارک آیاتو او پس لو یلو د دغه دعاوو پر اوبو او د زیتون پر غړو په هغه خپل شو ول سوي عدد سره نو به مریض په دغه اوبو سره ورځې لمبیږي او هر ورځ به د دغه اوبو څخه درې ګیلاسه اوبه څښي، یو ګیلاس سهار، یو غرمه، یو ماښام، او د زیتون په غړو سره به هر ورځ هغه په مرض اخته اندام درې واره غړوي، او که سرطان د وینې و نو به عمود فقري یعنی د ملا شمزي راسته او چپه پښه په غوړوي، او که سرطان په نورو ځایو کې و لکه تی، رحم، معده، سږی، اینه، دغه ځایونه به د دباندې څخه غوړوي. پس له هفتې څخه بیا دغه درښوول سوی دم پر مریض پر اوبو پر غوړو ویل کیږي، او بیا یوه هفته د اوبو څخه غسل او چشل کیږي، او په غوړو هغه مبتلا اندام غوړیږي. د دوهمې هفتې تر تیرېدو وروسته بیا دغه عمل عملي کیږي، او بیا یوه هفته غسل، چشل او غوړول کیږي، چې په دې حساب د علاج موده یویشت ورځې سوه، یعنی یویشت ورځې په دغه دم سوو اوبو غسل کیږي، یویشت ورځې د ورځې درې ګیلاسه اوبه چشل کیږي، او یویشت ورځې د زیتون په غوړو مبتلا عضوه غوړیږي، او د هرې هفتې په سر کې هغه دم یعنی آیاتونه او دعاوې پر مریض پر نوو اوبو او غوړو ویل کیږي. انشاء الله تعالی د الله عز وجل په اراده به مریض جوړ سي. محترم ورونو، څرنګه چې پیته پای ته ورسېده، پاته بحث به په راتلونکې درېیمه فیته کې واورئ انشاء الله تعالی. والسلام علیکم.